مونږ را کوشو او واره لګانا او نور په تاسو کې ته واره تور زکه سینه ده دا خړه ده جولا ته له 12 بجې شو دي نه ګلور ده چوبې کو تېګې مې باندې ته راوړم ها چروی موسم سم خسته لري دا ورسمه خسته تو ذات زو بر روان دي او دپل د ووره اوس ګوري ها هي وګوره ووره ماشاءالله سمره ډیره ووره ده نو تاسو یو ګوره سم وچت وچت غرونه دي خل مو ته ده Bicho, pelo. Dá-lhe a visão do que te trabalha,